سلام درنو لیدونکو، تاسو د امریکا غږ آشنا تلویزیون نه مهم خبرونه راپورونه او د افغانستان د انتخاباتي مبارزو اړوند معلومات اورئ او ګورئ. د افغانستان د بهرنیو چارو وزیر وایي د امریکا سره د افغانستان د امنیتي تړون متن نه بدلیدونکی دی. وزیر زرار احمد مقبل عثماني هیله څرګنده کړه چې دا تړون لاسلیک شي. هغه وویل د امریکا سره امنیتي تړون د لویې جرګې د هغه وړاندیزونو پر اساس لاسلیک کیدی شي چې په افغانستان کې سوله او امن تامین شي. په همدې کانفرانس کې د قرغزستان د بهرنیو چارو وزیر د افغانستان په مشرۍ د سولې د خبرو ملاتړ وکړ او د افغانستان سره یې د اقتصادي او تجارتي همکاریو ژمنه وکړه. ښاغلی عثماني د قرغزستان د بهرنیو چارو د وزیر سره یو ځای یو ګډ خبری کانفرانس کې په کابل کې د قرغزستان د سفارت پرانستو خبر هم ورکو او وی ویل چې ډیر ضربه د دواړو هیوادونو یوه ګډه اقتصادي او سوداګریزه کمیټه هم ایجاد شي او د امریکا سره د امنیتي تړون پاکله ښاغلي عثماني وی په متن کې بدلون نه راځي خو ټینګار یې وکړو چې افغانستان د امریکا ملاتړ ته اړتیا لري. سند از نظر حکومت و از نظر جرګې مشورتي تکمیل است. د حکومت او مشورتي جرګې له نظره سند بشپړ شوی دی. په سند کې بدلون نه راځي. له بېلابېلو طریقو مذاکرات روان دي او هیله من یو چې مذاکرات پایلې ولري او دا سند لاسلیک شي. بل لور ته د هند د بهرنیو چارو وزیر سلمان خورشید چې پرون شنبه د افغانستان د جمهور رئیس حامد کرزي سره د هغه البته د هغه د استدلال پلوي وکړله چې د امریکا سره د هغه امنیتي تړون د لاسلیک اړوند یې لري کوم چې له مخې به یې د 2014 میلادي کال وروسته په جګړه ځپلي هیواد کې یو شمېر عسکرو ته د پاتې کېدو قانوني اجازه ورکړل شي. د هند د بهرنیو چارو وزیر په قندار کې د افغانستان د زراعت د ملي پوهنتون د پرانستې په غونډه کې تر ګډون وروسته دا خبرې رسنیو ته وکړې. I know that he has زه پوهیږم چې د افغانستان ولسمشر حامد کرزی یو لړ دقیقې محاسبې کوي چې څه وخت باید امریکا سره امنیتي تړون لاسلیک شي او زه فکر کوم چې امریکایان هم د هغه د پرمختګ په هکله غور کوي خو څرګنده ده فکر نه کوم چې دا د یو په ټپه درېدلی حالت وي بلکې تر ډېره په دې غور کېږي چې څنګه پر مخ ولاړ شي خو هغه څه چې لیدل کېږي او ما هغه ولیدل هغه د روزل شویو پولیسو او پوځیانو دواړو ترمنځ پر ځان باندې د زیات باور شتون دی. په عین وخت کې سلمان خورشید د پاکستان نه وغوښتل چې د هند سره په سوداګریزه اړیکو کې اصلاحات رامنځته کړي چې له دې لارې به هم افغانستان ته ګټه ورسیږي کوم چې درې واړه هیوادونه ګډې نړیوالې پولې لري. بل خواته د افغانستان د انتخاباتي شکایتونو اورېدو خپلواک کمیسون د ولایتي شوراګانو دپاره د څلور اویا کاندیدانو چې 15 کاله عمر یې نه دی پوره شوی او په اسنادو کې یې جال او لاسوهنې شوي دي ترڅو عمر یې زیات وښودل شي نن د یوې علني غونډې په ترڅ کې د یادو کاندیدانو په حضور کې تر غور او څېړنو لاندې ونیول. د شکایاتو د کمیسون په وینا باندې د څېړنو په نتیجه کې د ولایتي شوراګانو دپاره 19 کاندیدان چې عمرونه یې کم و نومونه یې د کاندیدانو د لست نه حذف شو. پاتې نور کاندیدان د سمو اسنادو په لرلو سره د کمیسون له لورې ومنل شو. یا دا ده چې عمر به یې کم وي هغه به حذفېږي د قانون د حکم له مخې او یا به داسې مسله چې عمر به سم وي خو اسنادو کې به مشکل وي یعنې تصویر به یې کړی کیدای شي دا کسان به حذف نه شي خو تر عدلي او قضایي تعقیب لاندې نیول کیږي چې دا بیا زموږ د صلاحیت نه بهر وتلې مسله ده. د شکایتونو کمیسون تر اوسه پورې د ولایتي شوراګانو د کاندیدانو د لست نه 44 تنه لرې کړي دي. اوسمهال 2609 تنه د ولایتي شوراګانو دپاره کاندیدان دي چې له دې جملې نه 350 تنه یې ښځې دي. بل خواته د ازادۍ رادیو او ملي ټلویزیون په کابل کې د افغانستان د جمهوري ریاست د کاندیدانو مخامخ انتخاباتي مناظره پیل کړې ده او نن یې په دویم پړاو کې هم یو شمېر کاندیدان میلمانه وو. د تفصیل دپاره یې په کابل سټوډیو کې رحیم ګل څاروان را سره دی. څاروان صاحب ستړي مشئ، مهرباني وکړئ په دې دویم پړاو کې کم کاندیدان وو او په کومو مسایلو یې خبرې کولې؟ مننه شتا صاحب، لکه څنګه چې تاسو یاده وکړه نن د ازادۍ راډیو د مناظرې دوهمه ورځ وه. په دغه ورځ باندې 15 کاندیدانو ته دوی بلنه ورکړې وه. له 15 کاندیدانو دریو په دغه مناظره کې برخه واخیسته: ډاکټر اشرف غني احمدزي، سردار محمد نعیم او دا ډول هدایت امین ارسله.
په دغه مناظره کې برخه درلودله. دوه کاندیدان ته چې دوی بلنه ورکړې وه هغوی رانغلل او مناظره کې ګډون ونه کړ. قیوم کرزي او دا ډول ډاکټر زلمی رسول په دغه مناظره کې له ګډون نه ډډه وکړه. درې وړو کاندیدانو البته د سولې په راوستو د اداري فساد په لمنځه وړلو له امریکا سره د افغانستان د امنیتي تړون په لاسلیک کولو ټینګار درلود او دا ډول وویل چې د ښځو د حقوقو لپاره او د ځوانانو د حقوق او دا چې ځوانان په افغانستان کې یو سیاسي اقلیت دی په سیاسي اکثریت باندې به بدلوي. په دې باندې درې وړو کاندیدانو ټینګار درلود. دغه کاندیدانو د خپلو مرستیالانو دا چې په کومو شرایطو باندې دوی نیولې دي څه وړتیاوې درلودې او په هغو باندې ټینګار وکړل. خپلو کاندیدانو له مرستیالانو نه یې ملاتړ درلود. البته په دغه مناظره کې چې دوه ساعته وه او له څلورو بجو نه تر شپږو بجو پورې دوام وکړ. په دې کې درې وړو کاندیدانو د نورې نړۍ سره البته د سیمې او دا ډول د نړیوالې ټولنې سره د خواړیکو باندې هم ټینګار درلود. څاروان صاحب په مجموع کې تاسو چې نږدې هلته دا مناظرې ګورئ، اصلا د کاندیدانو د ټاکنیزه مبارزې څنګه روانې دي؟ هدف مې مجموع کې دی او په خپله کاندیدان د خپلو انتخاباتي مبارزو د بهیر په اړه څه وایي که څنګه؟ که دغه مناظری او ټاکنیز مبارزی د 2009 کال د جمهوری اساس د ټاکنو سره په پرتله شي، البته د خلکو سره چې زغه گیدلې ما اکثریت راته ویل او یا ډیری راته وای چې دا ځل لګي سستي او پڅی دی خی لاملې د ژمي سړې هواوي. ولی نن البته له دغه دریو کاندیدانو ور اخوا ګلاغه شیرزای لومړنی کاندیدو چې بامیانو ولایت ته لاړ د ټاکنیز مبارزو نن 15 ورځ ده او دا لومړی کاندید دی چې یو ولایت ته سفر کوي. په بامیانو کې 2000 شاوخوا د بامیانو اوسیدونکو ته خبرې وکړې او هغوی ته ویل چې بامیانو ته پاملرنه نه ده شوې او د ګلاغه شیرزي په وینا چې د بامیانو ته کار کوي. د دې ترڅنګ په مزار شریف کې ځینو ځوانانو چې البته کمپاینی دفترونه شمیر ښیي چې له سلو نه زیاتو د ډاکټر عبدالله عبدالله نه ملاتړ وښوده. د ملي تحریک په نامه باندې یو خوځښ دی، دغه خوځښ له ډاکټر اشرف غني نه خپل ملاتړ څرګند کړی او البته نن د ډاکټر زلمی رسول کمپاین دفتر وایي چې په ګریش کولسوالۍ کې ځینو متنفذینو له ډاکټر زلمی رسول نه ملاتړ کړی دی. موږ البته د ټولو کاندیدانو سره تماسونه ونیول، له هغوی سره وغږېدلو. زیاترو یې راته وویل چې دوی کمپاین نه درلود. د عبدالرب رسول سیاف کمپاین وویل چې البته دوی په خپل کور کې عبدالرب رسول سیاف له ځینو خلکو سره ګوري او دا ډول کمپاین کوي. په مجموع کې په ټوله کې خلک وایي چې د کاندیدانو ترمنځ باید دغه ټاکنیزه مبارزې تودی شي، ولایتونو ته ورشي او په ولایتونو کې خپل پلانونه طرحې او تګلارې ورته شریکې کړي. خو مناظرې ګرمې دي، تودې دي، رسنۍ تر ډېره پورې مناظرو ته توجه کوي او د ازادي راډیو مناظره څلورمه مناظره وه. مننه څاروان صاحب، دې تازه معلوماتونه کورم ودان. زما غوښتنه د راتلونکي رئیس جمهور نه دا ده چې د هر څه نه مخکې سوله ضرور ده، ځکه چې په یو ملک کې سوله نه وي نو هلته اقتصاد پرمختګ نه کوي، خلک تعلیم نشي کولی، ذهنونه د ټولو خرابیږي. او راتلونکي رئیس جمهور ولو که هر څوک وي، د هر ګوند وي، ولو که حزب اسلامي که کمبلي، خو باید اول دې موږ ته سوله راولي. لومړۍ غوښتنه د فساد د مخنیوي په اړه ده. راتلونکي ولسمشر باید د فساد مخنیوي په جدي توګه وکړي. راتلونکي ولسمشر مې هیله داره چې د خاورې ته امن راولي، د علم په برخه کې ډېر پاملرنه وکړي، د فساد په لمنځه وړلو کې ډېر کار وکړي. فساد د ټولو مصیبتونو مور ده. امنیت باید ښه شي او د نورو بهرنیو هیوادونو سره باید زموږ اړیکې ښه شي. د اقتصاد په برخه کې باید ډېرې هڅې وشي ترڅو دغه ملک اقتصادي وضع ښه شي. د افغانستان د جمهوری ریاست د کاندیدانو سره د آشنا ټلویزیون د ځانګړو مرکو په لړۍ کې نن د یو کاندید محمد نادر نعیم مرکه اوري. ښاغلی نعیم وایي د ګاونډیانو سره څرګند سیاست نه لري، کله مو ورونه شي وي او کله پرې نیوکې کېږي. او په افغانستان کې د ښځو د وضعیت په اړه وایي چې د اسلام دین د ښځو حقونه واضح کړي دي، خو دا حقونه ورته نه دي ورکړل شوي. تر دې مخکې چې پوره مرکه واوري، د ښاغلي نعیم د ژوند لنډه پیژندنه کوو. محمد نادر نعیم، عمر 38 کلن، زدکری د لندن لیو پوانتون څخه په کمپیوټر کې لسانس،
د کار تجربه په لندن کې د بیمه د یو شرکت د آی ټی څانګې مامور او د بازار موندنې د یو شرکت متصدی مرستیالان تاج محمد اکبر او عزیز الله پویا. د امنیتی ارگانونو کلنه بودجه څلور میلیون ډالر ترسیږي او دا زموږ د ملي عوایدو څخه اوچته ده او تر کومه به موږ پر بهرنیو بنسټونو باندې تکیه کوو. آیا تاسې د خپلواکه کیدو او د امنیتي ځواکونو د غښتلتیا لپاره کوم پلان لرئ؟ توانمند شدن نیروهای امنیتی کدام برنامه رو ایدست داریم؟ پلان 15 ساله را ما در نظر داریم. من 15 کلن پلان په پام کې لرو. من په هر 15 کلن کې هغه تعهدونه چې د توکیو په کنفرانس کې شوې دي او هغه تعهدونه چې نړۍ له موږ سره کړي دي موږ د هغې له مخې پر مخ ځو او زموږ وروستنی پلان دا دی چې افغانستان د 15 کلونو په ترڅ کې په خپلو پښو ودرېږي، په دې معنا چې بهرنیو مرستو او پیسو ته اړتیا ونه لري، او البته چې دا په ډېر دقت ارزول شوي چې څنګه موږ دغه مصرف وکلو او معلومه ده چې په دې مصرف کې زموږ امنیتي ځواکونه هم شامل دي. معلومدار نیروی امنیتی ما را تحت پوشش خود میگیره. افغانستان یو د نادارو هیوادونو څخه دی او د دې هیواد دیرش په سلو کې وګړي د فقر له کچې څخه ټیټ ژوند کوي. تاسې د فقر د له منځه وړلو لپاره څه طرحه لرئ؟ چه طرحه دارین؟ ما فکر میکنیم که دو موضوع بسیار مهم من فکر کوم چې دوه مهم موضوعګانې چې زمونږ د پلانونو درې می برخې پورې مربوط دي، هغه همداد او غربت او فقر مسله ده چې حتی 10% نه بلکې 50% ده، او په عین وخت کې یو بل ستر ستونزه چې مونږ یې لرو هغه زمونږ ځوانانو ته د کار د زمینی برابرول دي. دا دوه مسلې زمونږ د اقتصادي پلانونو ډېرې مهمې برخې دي چې البته مختلف اړخونه لري. مونږ په افغانستان کې داسې فرصتونه لرو چې له هغې څخه باید سمه استفاده وشي چې تر اوسه نه ده شوی. د افغانستان قانونو او کرهنې ته موږ پراخ پروګرام لرو. افغانستان ته د خدماتو پاکه پراخ پروګرامونه لرو. پروګرام وسیع برش دادیم. خدمات به افغانستان پروګرام وسیع برش دادیم. بهرنۍ رسنۍ په دې باور دي چې افغانستان د ښځو لپاره تر ټولو بد هیواد دی. تاسې د ښځو د حقونو په اړه څه پروګرامونه لرئ؟ خب ناگفته نمانه که جای شرم است که افغانستان به ای دو ویلو وردی چه دو شرم زده چه افغانستان تا پدی سترگلی دلکی گی زه دیو افغان پا توگه شرمیگم چه دا خبری آورم. د اسلام پو مبین دین که د خزو حقونا مشخص شوی او نن هم قانون نپلیه کی گی. آقا پلانون چه منگی لرو غالو دی خشونت مخونی سو او من غالو چه خزو تا دا افغانستان پر راتون که دولت که زی ورکلو. من غالو ور تزیاد اقتصادی فرصتون برابر کلو. موږ د مختلفو ډلو سره زیاتې خبرې کړې دي او هغوی هم ډېر نیک نظریات درلودل. د مثال په توګه د ښځو په وړاندې د تاوتریخوالي یو عامل بیکاري ده. د قانون حاکمیت یې بل اړخ دی چې خاصه پاملرنه او ځانګړي پلانونه ورته لرو. موږ هغه څه چې موږ یې هوډ کوو او زموږ ټیم یې هوډ کوي دا دی چې موږ د ښځو له حقونو څخه په کلکه دفاع کوو. ښځې د افغانستان د نفوس په سلو کې 50 جوړوي. مګر هم چیزی که ما تعهد میتیم، تیم ما تعهد میته که ما از حقوق زن دفاع بسیار قاطع میکنیم، چون اونا بیشتر از 50% نفوس افغانستان تشکیل میدن. ستاسی د انتخاباتی مبارزو لگخت لکوم رازی؟ از ما فقط وابستگی با هیچ مملکتی نداریم. زده هیڅ هیواد پورې تړلی نه یم، یوازې ډېر نږدې پلویانو چې مرسته وکړه. ما پخپله تر هغه ځایه چې امکان یې و موږ په دې برخه کې د نورو سیالانو سره سیالي نشو کولی، خو قوي اراده لرو او انشاءالله هغه څه چې د انتخاباتو قانون اجازه راکوي د هغې مطابق به موږ پر مخ لاړ شو. نداریم مګر هم اراده قوي داریم و انشاءالله یک چیزی که با مطابق قانون انتخابات گزارش داده شده با مو قانون ما پیش می خواهیم بریم.
تر ډیره حد د افغانستان د کوم برخو او د کوم خلکو څخه هیله لري چې تاسو ته رائے درکړي؟ ما خود یک شخص افغان شمول زان یو افغان شموله شخص ګنم پلرونه او نیکونه مو افغان شموله شخصیتونه وو زما پاملرنه د افغانستان ټول ملت او خلکو ته ده یو ډیره مهمه موضوع زما لپاره ملي وحدت دی ملي وحدت هغه څوک راوړی شي چې غیږي ټول خلکو ته پرانستی وي نو ځکه زه د افغانستان له ټولو سیمو څخه هیله لرم چې ماته رایه راکړي خودارم از همه ساحات افغانستان که به ما رای بدن د انتخاباتو د ترسره کیدو د ترنګوالي په حق لاستاسي اندېښنه څه ده خب چند مسئله بسیار عمده به اینجا مطرح است یکی اول موضوع امنیتی است سو مهم مسئله دلته مطرح دی اول موضوع امنیت دی لکه څنګه چې وینو په اوس کې زمونږ هیواد د امنیتي ګواښونو سره مخامخ دی که څه هم هغه راپور چې د کورنۍ او چارو د محترم وزارت له لوري موږ ته راکړل شو وایي چې د افغانستان د ولس له 80% څخه زیات خلک کولی شي په ټاکنو کې ګډون وکړي خو کله چې زه هغه ټاکلې ساحې چې هغوی مشخصې کړي دي ارزیابي کوم هلته امنیتي ستونزې وینم دا د اندېښنې وړ یوه موضوع ده او دوهمه موضوع د تقلب مسله ده زما په اند د افغانستان د خلکو ګډون او د دې پروسې شفافیت د راتلونکي ولسمشر مشروعیت ټاکي او زه هیله من یم چې دا په داسې توګه پر مخ ولاړ شي چې واقعا افغانستان یو مشروع ولسمشر ولري چې ټول خلک پرې باور وکړي ورستم کې به شکل پیش بره که واقعا افغانستان صاحب یک رئیس جمهور مشروع شوه که همه مردم به او معتقد باشند شما را از شهروندان کشور در فیسبوک در آشنا تلویزیون په فیسبوک کې ستاسو څخه یو لړ پوښتنې شوي چې یو څوی زه له تاسو سره شریکوم حمید عزیزی پوښتلی چې آیا تاسو تر ډیره حده د ظاهر شاه ارمانونه پر مخ بیایي یا د سردار محمد داود خان خب ما خدمت شما عرض کنم که هر دو شخصیت بسیار محترم است به شما ما فکر میکنم که تاسو ته باید عرض کړم چې دواړه شخصیتونه ما ته ډیر محترم دي زه فکر کوم چې د ملت د بابا اعلی حضرت محمد ظاهر شاه سلویخ کلنه واکمنی په افغانستان کې یو آرام وخت و سوله وه او افغانستان د پرمختیا په لور روان و البته د شهید داود خان په وخت کې ستر ډیر ښه پلانونه یې درلودل چې د افغانستان خلک نن هم د هغې یادونه کوي او حتی وایي هغه پلانونه چې هغه درلودل تر اوسه هم نه دي پلي شوي د خلکو نظر دا دی چې هغه دوره د مدیریت دوره وه او اوسنۍ دوره د راپور ورکولو دوره ده چې دای توپیر دی و هنوز هم حتی میگن که همون پلانهای که اونا داشتن هنوز هم تطبیق نشده خب از دیدگاه مردم همی است که او دوره یک دوره مدیریت بود و این دوره فعلی یک دوره گزارش است یعنی این تفاوت میدن همداشان اکبر بیگ پختلی چه دا حمد کرزی دا حکومت تیر دولست کلن دوره ستاسو پا اند بریالی و او که ناکامه ناگفتن اما نکیره و دو دوره میشه که تقسیم بندی کنیم دوره اول افغانستان به یک حالت دوی رو وردی چه دا پا دو دوره ویشل شو لومله پراو افغانستان د کرکیچ په حالت کې وو او تقریبا ویلی شو چې په ځنې اړخونو کې له صفر څخه پیل کړل نو موږ ښایي ډېره زیاته توقع ونه لرو چې په کم وخت کې دومره ستر بدلون ووینو خو په وروستنۍ دوره کې د افغانستان خلکو زیاته توقع درلوده او شخصا ما دا هیله درلوده چې یو طلایي فرصت چې ټوله نړۍ له موږ سره همکاره وه مرسته یې کوله او موږ کولی شول چې په دې اړه زیات پرمختګ وکړو او ښه فرصتونه ترلاسه کړو د ستونزو او کړکیچ سم مدیریت وکړو په دې خاطر زه فکر کوم چې کیدای شول دوهمه دوره بهتره وای مدیریت کنیم از او خاطر ما فکر میکنم که دوره دوم میتونست بسیار بهتر باشه شما چه فکر میکنین که تاسو چه فکر کوئ چې د افغانستان اوسنۍ حکومت کولی شي چې د کاندیدانو ترمنځ انډول وساتي د څه اړخه د بیطرفۍ له اړخه ما امیدوار هستم که کار شوه مگرم تا جایی که از زه هیله من نیم چه دا کروشی خدا یو اندیخنه و چه منگ ده انتخابات و ده خپلواک کمیسون او ده حکومت ده مختلف و مقامات و سره مطرح کلا او هیله موکلا کسام چه پخپلا جناب رئیس صاحب جمهور لمنگ سره وعده و کلا چه آقوی بی طرف باتی کیگی خو منگ وینو چه پا زنو ساهو که محترم والی صاحبان یا ده امنی محترم قماندانان زنو کاندیدانو تا لیوالتی لری تمایل دارن با باز نامزدها که دا چلند دوام وکړي ستاسو اقدام به چی خوب بود
مونږ شکایت کوو مونږ د خپل حقونو څخه دفاع کوو او شکایت کوو دا زمونږ حق دی او دا حق زمونږ څخه زیات د افغانستان د خلکو حق دی د افغانستان خلک شفاف ټاکنو ته اړتیا لري انتخابات شفاف هستن یو لنډه یادونه کوم چې د آشنا ټلویزیون سره چې د جمهوریت ریاست د کاندیدانو کمې مارکې ګوري کولای شي د آشنا ټلویزیون نو وروسته د آشنا د رسمي ویب پاڼه باندې یا د ترڅنګ د یوټیوب په پاڼه باندې او د فیسبوک په پاڼه باندې وګورئ راځو یو بل مهم موضوع ته چې د آشنا ټلویزیون د فیسبوک په پاڼه مونږه پښتنه شریکه کړې ده چې ولې د جمهوریت ریاست کاندیدان نشي کولای په ټولو ولایتونو کې د خپل ټاکنیز سیالۍ لپاره لاړ شي ګنجمیر دوستانو لیکلي دي چې په ډیرو سیمو کې د انتخاباتي مبارزې د پر امنیت سم نه ده د سمنګان ولایت نه احسان الله برمکی لیکلی دی چې کچیرته امنیت تامین شي نو د جمهوریت ریاست د کاندیدانو انتخاباتي مبارزه به هم پراخ شي ځنو دوستانو لیکلی دی چې کاندیدانو د سفر کولو ویر لري ځنی وی اصلا ولایتونو ته د سفر کولو د پر لا هم زیات وخت لري خو شغلی جلالی لیکلی دی چې د امنیت سربیره بل ستونزه داده چې کابل ورته ټول افغانستان خکاری یوازې د کابل په خار کې ګرم کمپاینونه جریان لري او نور ولایتونو ورته هیڅ د توجه ور نه دا یو ناسم اټکل دی مننه دوستانو چې د آشنا ټلویزیون د پاره مو وخت بیل کو او خپل تبصری او نظرونه تاسو شریک کړل هیله ده هم دا ډول خپل همکاروي ته دوام ورکوي او د خپلو سیمو اړوند معلومات پوښتنې تبصری او نظرونه د امریکا غږ سره شریک کړئ د افغانستان په جنوبی گاوند کې سیمه ایز رسنیو خبر ورکړی چې د پاکستان په کشمیر ناحیه کې د مسافرو په یو اورګاډي بمی چاودنه شوې څناڅه اته تنه په کې مړه شوې دي او لسګونه نور ټپیان شوې دي د پاکستان نخبریدونکي جی یو نومي ټلویزیون هغه ویډیو خپره کړې ده چې خی خلک د چاپه شوې اورګاډي په بګیو ولاړ دي سیمه ایز رسنیو ویل دي د خوشحال خان خټک په نوم د اورګاډي د کراچۍ نه پیښور ته روانو چې چاودنه پرې وشوه هیڅ د چاودنې مسؤلیت نه دی اخیستی خو ګمان کېږي چې پر هغه بیلتون غوښتونکو ډلو شک وشي چې د پاکستان په طبیعي زیرمو غنی ایالت کې فعالیت کوي بل لور ته پولیس ویلي دی د پیښور ښار بهر په بدني سیمه کې هم نن د یوې چاودنې په ترڅ کې یو پولیس وژل شوی او بل یې ټپي کړی پولیس وایي دوی د پولیو واکسین د کارکوونکو امنیت نیولی و چې چاودنه پرې وشوله او د سوریې دپاره د ملګرو ملتونو منځګړي لخدر براهیمي د سوریې د خلکو نه وروسته البته د وروسته د هغې بخښنه وغوښتله چې په ژنیو کې د حکومت او مخالفو ډلو ترمنځ د سولې خبرې کمې موافقې ته د رسېدو نه پرته پای ته ورسېدې دا چې ولې موافقه ترلاسه نه شوه جزئیات یې ښایسته سعادت لامی راټول کړي دي زه ډېر خوښینه یم او د سوریې خلکو څخه معذرت غواړم چې له دې مذاکراتو یې لوړې تمې درلودې چې ګواکې نتیجه به ولري زه فکر کړم هغه لږ څه پرمختګ چې د حمس په ښار کې ترلاسه شو دوی لا امیدواره کړل چې ښایي د دې خونړي ناورین څخه د راوتلو لاروي په جګړې کې ښکېل د دوو مخالفو خواو سره د ابراهیمي پرونۍ غونډه چې په ژنو کې ترسره شوه د سولې د خبرو د ژغورلو وروستۍ هڅه وه مخالفې ډلې غواړي چې د اوسني جمهور رئیس بشار الاسد نه پرته د یوه انتقالي حکومت په جوړولو خبرې وشي حکومت بیا وایي چې په ژنو کې د خبرو اترو اصلي موخه باید د تروریزم سره مبارزه وي دا خو بالکل واضح ده چې یوه ورځ پر تاوتریخوالي او تروریزم باندې د خبرو دپاره کافي نه ده او یوه ورځ دې ته هم بسنه نه کوي چې د انتقالي حکومت پر جوړښت خبرې وشي له بده مرغه حکومت هم دا وړاندیز رد کړ چې له دې سره د مخالفې ډلې دا شک هم لا زیاتوي چې حکومت بالکل نه غواړي چې د نوي حکومت پر جوړېدو خبرې وکړي د امریکا جمهور رئیس باراک اوباما د جمعې په ماښام وویل چې هغه فکر نه کوي چې په نږدې راتلونکي کې کومه موافقه په دې اړه ترلاسه شي هغه زیاته کړه چې د اسد پر رژیم باندې د لا فشار دپاره باید نوي ګامونه اوچت شي جمهور رئیس اوباما دا خبرې په کالیفورنیا کې د اردن د باچا سره د لیدنې کتنې پر مهال وکړې ښایسته صدت لمی د امریکا غږ آشنا تلویزیون واشنګټن او شمالي کوریا د خپل پخوانی رهبر کیم جونګ ایل د زوکړې دواویایم کلیز المانزي کومه چې د زلیدون کی ستوري د ورځ په نوم یادې په پینګ یانګ کې نن یک شنبه ګنش میر خلک راغون شوی او د کیم جونګ ایل او د غد پلار مجسمو ته د ګلانو ګېډې خوده د کیم جونګ ایل پلار کیم ایل سونګ نومېدو چې د ستالین په پیروي دولتي چارې پر مخ پیولې د کیم کورنۍ د څه د پاسه شپږو لسیزو را په دی خو په شمالي کوریا باندې واکمنی کوي کیم جونګ ایل چې د 2011 کال په دسمبر میاشت کې د زړه د ناروغۍ له وجې مړ شو په ځای یې د هغه زوی کیم جونګ اون کېناست
او په کابل کې د نجونو ترمن د سالون دننه د فوټبال یا فوتسال سیالیو اتلولي د افغان کلب لوبډلې وګټله. په پایلوبه کې د افغان کلب لوبډلې 3-0 په وړاندې د استقلال لوبډلې ته ماتې ورکړه. دغه سیالۍ نږدې دوه اونۍ مخکې په کابل کې د 12 کلبونو ترمن پیل شوې وې چې هدف یې د نجونو د فوتسال د لومړنۍ لوبډلې ټاکلو. د نجونو د فوټبال د برخې مسؤوله حاجر ابوالفضل آشنا ټلویزیون ته ویلې دوی 14 غوره لوبغاړي د فوتسال لوبډلې ته وټاکلې چې په اساسي توګه به ورته روزنه ورکړل شي. د افغانستان د نجونو د فوتسال ملي لوبډله به په روان میلادي کال کې د اسلامي هیوادونو ترمن په سیالیو کې چې په اردن کې ترسره کیږي ګډون وکړي. کوم مسابقات اردن کې ترسره کیږي هغوی ته یو ټیم فوتسال ټیم باید ولرو چې کولی وشي اشتراک وکړي. او خپله چې زه کوم افغان کلب کې لوبېدلم زموږ څلور لوبغاړي فوتسال ته انتخاب شول او ډېر خوشحالي احساس کوم. د نجونو د فوټبال د برخې چارواکي وایي په نږدې راتلونکي کې به په هرات او بلخ ولایتونو کې هم د فوتسال سیالۍ پیلې او غواړي چې په نتیجه کې 8 تنه غوره لوبغاړي ملي لوبډلې ته جذب کړي. اوس به هم د نړۍ نورو په زړه پورې پېښو ته یوه لنډه کتنه وکړو چې زموږ همکارې رڼا دونیر غورزنګ تاسو ته برابر کړي. بلجیم په بارسلونا کې د چاکلیټو تر ټولو لویه ننداره ترسره شوه. په دې ننداره کې به موډلانو د چاکلیټو څخه جوړ شوي کالي پر تن کړي وو او یوه یوه به د سټیج سر ته راښکاره کېدله او په دې ډول سره به یې خلکو ته د چاکلیټو څخه د جوړو شویو کالیو ننداره وړاندې کړه. هر کال د نړۍ د چاکلیټو ننداره په اروپایي هیوادونو کې ترسره کیږي چې بیا د نړۍ د هرې خوا څخه په سلهاوو خلک لیدلو ته راځي. پاتې د نوي چې د چاکلیټو دا ننداره به د بارسلونا څخه نورو 19 هیوادونو ته هم وغځیږي او هلته به د چاکلیټو څخه په زړه پورې د کالیو نندارې ترسره شي. چین په بیژن کې د شلغمو یوه ډېره په زړه پورې جشن هم ترسره شو. څه د پاسه د 300 زرو په شاوخوا کې خلک دې ځای ته راغلي وو او د مختلفو شلغمو څخه به یې بېلابېل ډولونه جوړ کړل او خلکو ته به یې نندارې ته وړاندې کړل. لکه څرنګه چې تاسو یې هم وینئ هغوی د شلغمو څخه مختلف هیکلونه جوړوي او بیا به د جوړي هیئت لخوا به د مختلفو اړخونو لخوا ارزول کېدل او بیا په پای کې به ورته نغدي جایزې هم په پام کې نیول شوې وې. داسې ویل کېږي چې یوازې د شنبې په ورځ د 110 زرو کیلوګرامو څخه ډېر شلغم خرڅ شول. په دې ځای کې نه یوازې د تازه شلغمو څخه مختلف شیان جوړ شول بلکې مختلف خواړه یې هم جوړ کړل چې خلکو ترې خوند واخیست. دا ننداره به د فبروري تر 18 نیټې پورې د خلکو په مخ خلاصه وي. او بیا هم چین او د څراغونو ننداره. د چین ټولو لویو ښارونو او په خصوصا توګه د بیژنګ په ښار کې د 200 زرو څخه ډېر څراغونه هرې خواته ځوړند شوي وو او ښار ځان ته خاصه ښکلا نیولې وه. هر کال د فبروري په میاشت کې د لورن یا د چینایي په ژبه د څراغونو د جشن څخه لمانځنه کیږي او د یوې اونۍ لپاره په ټول چین کې عمومي رخصتي هم وي او ټول خلک واکین ته وځي او د دې نه هېرېدونکي رنګارنګ جشن څخه لمانځنه کوي. چینایان د کال یو ځلې د څراغونو رنګارنګ نندارې ترسره کوي او د هغوی په ګمان ټول کال ژوند خوشحاله او نیکمرغه سره تیریږي. او بالاخره ګواتیمالا په دې هېواد کې داسې یو لرغونی موزیم هم پرانستل شو چې د هېواد 6-10 کلنه کورنۍ جګړې خاطرې پکې نندارې ته وړاندې شوې. د 1980 او 1989 کلونو ترمنځ د 200 زرو په شاوخوا کې ملکي خلک یا ووژل شول او یا هم لادرکه شوي دي او د 1500 زرو په شاوخوا کې نور خلک ورک شول. د موزیم په دیوال کې داسې یو ټکر هم ځوړند دی چې پر مخې د قربانیانو نومونه لیکل شوي دي. بیا د موزیم په منځ کې د مریانو مجسمې هم ترسره کیږي چې د هغه وخت ظلم او استبداد ښکارندوی کوي. داسې تورې هم له چته راځوړندې دي چې د دې ښکارندوی کوي چې په هغې وخت کې د هېواد وګړي به یې قانون ته نه سپارل کېدل او د تورې په واسطه به وژل او یا سر به یې غوڅېده. د آشنا ټلویزیون خپرونه په همدې سره پای ته رسیږي. که وخت لرئ هیله ده د آشنا ټلویزیون د فیسبوک په پاڼه خپلې تبصرې، نظرونه او پوښتنې شریکې کړئ. تر بیا هم په خدای سپارم.